تو سے مشکور ہوں اور اس گل تو متارو بلائے خدا مجھے پر ڈیرا دے تے دے فخر او دے قدر خبر او جو دمرا درنا مشرون او دے کر کے سفر کروں ا مت دل تک تو سے اروغ لائے او پتہ خوشائے کہ تم اس کو پہلو وہ دے خوشی دو او زپدی تو شکریہ ادا کروں او تو نے غلط خبر ادا چے بغیر د کمپین بغیر د تو سره د الیکشن کې د ملاوی دو د تحصیل باندې د اوچا باره کې مختلف قسم یو غلط پروپاګاندا رومر خلکو خورولو کوشش کوم خو مو ته دا یقین وو او مو د خپل په خلکو دا اعتماد وو چې باندې د اوچا تحصیل الحمدلله دا د طریق انصاف ګرد د هغه ټایم نه دا چې چا طریق انصاف پیژندل نه نو مو چې په دې تحریک کې د ټول تحصیل یو دومره غاټ کنټریبیوشن وي چې هغې جیلونه تېر کړي وي هغې شپې ریدې په زون تېرې کړي وي هغه د خان په زمان پار کې وي چې چېرته کله کله خان د پارټۍ بنې مشکلاتو یا پارټي په مشکلاتو کې ګیره شوې ده نو دا ټول په پیله صف کې ویلوړ خلک دي چونکې زه خپل هلته کې مو ډېر خواهش وله چې چار تاریخ باندې مو یو ټولو سره مې رابطې غشته وي چېره چار باندې به زه یوه ریلي کوم چې کم از کم زه هلته خپل اپیرنس شو کوم خو هغه داسې یو قسم حالات جوړ شول چې لکه وتلو بالکل مو ته هیڅ قسم چانس ښه نه جوړېدو نو زه د تاسې ټولو په دې مشکور یو شکریا ما ادا کوم چې تاسې کوم الیکشن ډے مینج کړله موبایل سیګنل یې نه وې او حالانکه ډېرو هغه مصنوعي ایم پي اګونو ته دا باور ورکړل شو چې را تاسو دلته کې هوکې نور ټول ګړبړ چې دا به موږ تاسو ته په تحصیل باندې د اوچا کې کوو خو الحمدلله چې کومې طریقې سره تاسو ووټ اوچاو بیا مو د هغې حفاظت وکړو هغې د وجه الحمدلله نن د طریق انصاف یو ابنی ویلوړ ده او بل داسې ایم پي ای ده چې کرک په تاریخ کې په 28,000 لیډ خورشید الحمدلله اهل کای موږ وګټله نو دا ټولې کې د تاسو ډېر اهم رول وو نو په دې ځای تاسو مشکور یو او ان شاء الله الله د موږ ته طاقت ورکړي الله د موږ د قابل جوړ کړي چې موږ تاسو هغه نمونه خدمات د علاقې او د تاسو وکړو چې تاسو کوم امیدونه دي چې هغه الله پاک موږ په هغې باندې د وترولو موږ ته طاقت ورکړي نو باقي امتحان ډېر غاټ ته ووټ وړل ډېر سوکا دي خو دا یو لاک شل زره ووټ په دې خلکو په اعتماد پوره کېدل دا ډیره مشکله خبره شي خو چې د کوم مقصد ته پر تاسو ووټه چاولا نو ان شاء الله دا مو تاسو سره لوز ده چې په هغه مقصد به کم از کم زه په خپل ذات کې تاسو دا ګارانټي در کوم چې په هغه مقصد به زه کمپرومایز نه کوم دا د عمران خان امانت ته نور باقی چې دا شي اپوزیشن کې شو چاره نه وي غلای نه لای نه وي بل څه شای نه وي خو الحمدلله موږ صوبایي حکومت چې دا د 2018 نه زیات مضبوط شو باقی چې کوم خلکو امو دې ورکر سره په هغه تحصیل کې یا چېرته چې تخظلم کړه ده نو هغو ته مو دا پیغام ده چې نه موږ ظالمون یو نه موږ جبرون یو الله حدیث مفهوم ده چې دوی دا وکړه چې یاله ظالم مې ماکي او یاله مظلوم مې ښه ماکي نو ظالمون ښه نه یو او مظلومه وو خو انشاءالله چې کوم خلکو امو دې پارټۍ ورکر کړوله ده دغې کور والی کړولی دي هغې بچی کړولی دي د هغې خوندې مندې کړولی دي انشاءالله چې بدل به ضرور وینو خو دا خامخا به وینو خلو او نوره تاسې د الله ټول قدرمند کړي الله تاسې عزتمند خبرې تاسې وکړي اصل کې بنو والا ایم پي ای زه او هغه هم ته روغل نو مو چې زه تاسو سره دومره تقریب مې ځکه وکړو چې ټولو سره